مین بنشم غرور می کړي او په دې چرته مین بنشم او نن می پزان پوری لب او خاندل کی او می جړل او یو شیر بلوام کې صدای شو یا وشتما خو زمنګ په وطن کې صدای شو یا وشتما خو زمنګ په وطن کې اوسم ستړي مزدور لګي دمه چا پی کوي پجیبل تخواد کوم ای په سیبا زیاد پی بوارو بیا مستقیم لانا بیا مستقیم لانا بیا صدر صاحب اوچ پانے دے چناریو تار پتاریو دا ہوا پا اگو باریو تار پتاریو مونگ دے یو وحدت دو خونے امامانیو چھ بیاولی تار پتاریو تار پتاریو آو هر یو کانه مو د غرونو پیروزه ده چې بیا ولې دومره خوار یو تار پتار یو او مونږ د نور نه هم حیا کړې وا کور کې دلته سوال ته په قطار یو تار پتار یو د کاروان د تلو ستوره نه راخیږي رک د یو بل نه پلار یو تار پتار یو ډیر مننه.